دنیا خو ټوله الله یو شان پیدا کړی اشنا. دنیا خو ټوله الله یو شان پیدا کړی اشنا، او جانان دومره ښکلی نه یې خو بس ما ښکلی کړی. السلام علیکم. دا یو څو شعرونه دي. سمیع الله خان د ډیرۍ اوسیدونکی دی، د شهباز فوټبال کلب ډیرۍ یو ښه سینټر فارورډ دی، او هغو د یو څو شعرونو فرمایش کړی و. دا یو څو شعرونه دي د سمیع الله خان تاسو ته ډالۍ وي چې داسې به څوک وي چې په ما باندې احسان وکړي، داسې به څوک وي چې په ما باندې احسان وکړي، چې د راتلو زیری په ما نن د جانان وکړي. د کلي ټول خلک یې هسې ګمانونه کوي، د کلي ټول خلک یې هسې ګمانونه کوي، او یو دې راپاسي بس په ما دې تش ګمان وکړي. مننه جي. او د خوشحالۍ ځای ته خو بس هر سړی ټوپونه وهي، د خوشحالۍ ځای ته خو هر سړی ټوپونه وهي، او کم یو ملګری به نن راشي چې زما سره خفګان وکړي. مننه جي. او زما دا زړه هم بې دیدنه دی څوکړې نیولی، زما دا زړه هم بې دیدنه دی څوکړې نیولی، او هغه بې وفا به کله راشي د دیدنونو که باران وکړي. او زما په شان مینه به ګوره چې څوک درکړي که نه، زما په شان مینه به ګوره چې څوک درکړي که نه، او هغه بې قدره به بیا په ما پسې ارمان وکړي. او په خپله ټوله زندګۍ باندې نن داو لګوي، په خپله ټوله زندګۍ باندې نن داو لګوي، او نعیم به دا ځلې په مینه غټ تاوان وکړي.